یو صحابي ځینې پوښتنې ستر پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې ځواب کړي. ای پیغمبره، په کوم شي ګناه بخښل کیږي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم په اوښکو، عاجزۍ او ناروغۍ سره. زه غواړم چې ستر عالم شم. څه وکړم؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم تقوا غوره کړه، عالم انسان بشي. غواړم چې شتمن شم. څه وکړم؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم قناعت کوه، مالدار بشي. غواړم چې یو نیک انسان اوسم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خلکو ته ګټه رسوه. غواړم چې عادل انسان شم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه چې ځان ته خوښوي هغه نورو ته هم خوښوه. غواړم چې د الله په دربار کې ځانګړی مقام ولرم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر ذکر کوه. غواړم احسان کوونکی اوسم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته داسې عبادت کوه گویا ته هغه ویني یا داسې چې هغه تا ویني. غواړم چې ایمان می پوره وسی. څه وکړم؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ښه اخلاق ولره. غواړم چې د الله تابعدار انسان شم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرایض په کلکه سره ونیسه، یعنی می قضا کوه. غواړم چې په قیامت کې په نور یعنی رڼا سره پاسېږم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم پر خلکو له ظلمه ځان وساته. غواړم چې الله په ما رحم وکړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پر نورو خلکو رحم کوه. په ګناهونو کې کمی غواړم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کثرت سره استغفار کوه. غواړم چې د ښه عزت څښتن شم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خلکو ته لاس نیول پرېږده، یعنی سوال، خیرات او طمع مه کوه. څنګه مې روزي پراخه کړم. رسول الله صلی الله علیه وسلم تل په اوداسه ګرځه. کوم شي د دوزخ اور سړوي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم روژه نیول.
چیز د الله غصه کموي. پیامبر صلی الله علیه وسلم په پټه صدقه او صله رحمي تر ټولو غټ بدکار کوم دی؟ پیامبر صلی الله علیه وسلم ناسمه رویه او بد اخلاقی. تر ټولو ستره نیکی څه ده؟ پیامبر صلی الله علیه وسلم نیک اخلاق، عاجزی، په غم صبر او رضا. غواړم چې زما ستر او پرده وشي. پیامبر صلی الله علیه وسلم ته له نورو خلکو پرده کوه. له رسوایی او شرمندگی څخه خلاصېدل غواړم. پیامبر صلی الله علیه وسلم له زنا څخه ځان ساته. څه وکړم چې دعاوې مې قبول شي؟ پیامبر صلی الله علیه وسلم حرام مخوره. د الله له قهر څخه د ځان ساتل غواړم. پیامبر صلی الله علیه وسلم په خلکو باندې غصه مه کوه. غواړم چې په الله او رسول یې ګران شم. پیامبر صلی الله علیه وسلم کوم څه چې الله او پیغمبر ته یې ګران دی هغه خپل محبوب جوړ کړه. غواړم چې د قیامت په ورځ الله ته پاکیزه ورمخکې شم. پیامبر صلی الله علیه وسلم له جنابت وروسته سمدستي غسل کوه.